ہندوانی کا مسلمانان مسلمانان سو کا سانی تو سو دری دری کسا او دیس رسوم رو وقت نای تو سو یومی اشنا او دیتا سو وجه نراغلی ولی تکلیف فرکوی دیتا دیتا تو سس تکلیف فرکوی کم کم تکلیف فرکوی ورتا کم کم زیلا تکلیف فرکوی کم کم زیلا تکلیف فرکوی غیده من کس خوک دیتا سو کس خوک کرے پا کم تیز گنے گئی سم نشتا ریلیکس گنے گو کنی بیارت دا چا بک رخلو بیان گو رسان شترکون دا مشروم دا سکول مشروم دے دیتا اس تا مشروم خوک کرے پا کم زیکی ارتا خوک کرے نا پا کم زیکی خوک کرے پا کم زیکی وی توسو دیکھ خوک کرے دیکھ کم زیلا در غلے ہو منگا ال تو غلے ہو من پیشو ویشتو دا پیشو ویشتو ہوا پیشو سارا پیریانو اگر یو آئی زخمی کرا اوش توس دے مشروم لکم تکلیف فرکوئے توس خدا ٹول پہ بلیڈو نو باندھو آئے کنا پہ بلیڈو باندھو آئے دا اگر دا کپڑے مپنے وہ تکلیف فرکوئے کم کم تکلیف فرکوئے آئے بدلے کے اوش توسو اوش توس دے مشروم زخمی کرا اوش تکلیف فرکوئے دے مشروم تا دیتا دا تکلیف فرکوئے چھے آگا دن خوک دے من بندہ دے بان خوکوئے او توس ست سنگے خوکوئے دے لست تکلیف فرکوئے کم تکلیف فرکوئے ورتا دل کم کم تکلیف فرکوئے دا توس پبلیرو باندھے وہ ہے پبلیرو ہی وہ ہے پنوکانو اس پہ کیا گا زخم نشتا او خیال کہ زخم نے ماتا زخم نے راول شامل ہے دا اوپر نش دیکھ دا توس سنگ پنوکانو وہ ہے دا د پنوکانو وہ ہے کہ توس پخپل نوکانو وہ ہے خپل نوکانو د پنوکانو خینو وہ ہے دا سنگ وہ ہے توسو بس بیا وای د چغې مخې وهي که نه وهي نو دا خو ورکوټ دی دا خو تاسو نه ویني او تاسو درې واړه مسلمانان یې درې واړه مسلمان یې درې واړه مسلمانان یې دا بند کوم کښېنه اوس اوس تاسو موږ ته څه فیصله کوئ څه فیصله کوم وایه او دا کپړې م بشتوئ که نه دا دا م بشتولي دا زه وګورم او دا تاسو څنګه شتوئ دا د پله څو شتوئ که خپل لاسو یې پشتوئ خپل لاسو باندې دا ورته اوشتوئ دا م ورته شلولي دا وګور دا یې ورته کپړې شلولي دا وګور دا م ورته شلولي نور م ورته سو جوړه شلولي نورې نور سو جوړه شلولي په داسې ځای کې شلولي چې هغه د جوړېدم دی نور م ورته سو جوړه شلولي ډېرې دا خو غریبان ښه دي دا به څه کوي دا به ستاسو پرېږدو که نه یې پرېږدې کله کله به یې پرېږدې کله یې پرېږدو راته وویل ټیم راته وښي کله به یې پرېږدې دا اوس او تاسو درې کسان یې څه وایي زولم نه بیا به تکلیف ورکوو نه بیا به داسې کوئ مسلمانانو سره نه کپڑے بشلوئی نه نور دی کٹ کوئی نه کچکل تر نو نه نه کوم تمرا سزا دی نو و یو کلمہ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم من دریوارا وعدہ کو قرآن باندھی قرآن باندھی بیا بدی ماشوم نہ راجو بیا بدی ماشوم نہ نبور تک کٹنگ کو نو ورته کپڑے شلو نو په کور کې نور څه ورانه کو نو په کور کې دوکان کړی وا بیا په کور تر هغه څه ځاګانې رقم چې دلته مې مرکړې نه پدا کنا که دوکان واده څنګه واده ها چې بیا مې مرزه کنا نه بیا به نه راځي نه راکوا دې نه شابه واچ اوس ګوتره ګوتې او خټر ورو ګو شابه دې بدن اوځي واچ ګوتره ګو شابه ټټ اوځي ته ورګو در شابه درې وړه اوځي چې هم پاتې نشي چت کو شابه شابه ټټ ټټ اوځي شابه کني بیا وسبې چوکارې نه سماله ها پرېدا ورکو زور څا شرک ساتو چې چت کو ستاندار ته سلام دې عبد الواحد پیرې خو نه ها نه کم زی ته کم زی باجور نه راغلی صدر باندې کیږي ما د کپڑے شلېو نوکان در باندې وای تو خو نوکان دا در باندې څوک وای دا ته په خپل لاس وای که په خپل در باندې کیږي په
پخپل را باندې پخپل کی تو خو نه وای اس خورت موږ سوي دي نه اسن درته نه ویلي نه دا موږ ډیر سخت مطلب جنات له موږ سخت سزا ورکا هغه به غیرت چې کنه دا خټه د غریب ول ده ته سبق وسکول یې کسه کی سکول مې ورکه ماشوم ده خره بچی چې ته پښو نشو سره چې زخمی کړو او دلته تکلیف لکه موږ د خپریانو باندې سخت ظلم وکړو سزا مې ورکړه خدای له اندازه نشته اندازه خو نشته موږ ورته چې ویلې نه صحیح